الرحمن الرحیم دلیا بخون که سیختان تعالی په نامه خپل سلامونه احترامات تاسو ګران او خوږ زده کوونکو ته وړاندې کوم. هیله مندم چې د مروغ او جوړ سیدی او تیر شوی درس مو په جغرافیه کې چې موږ تیر درس په جغرافیه کې د هوا او اوبه او د خاورې په د خاورې ساتنې په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړ او د دې ترڅنګ په دې پوسټو چې دغه درې شیان زموږ په ژوند کې نه تنه د انسانان په ژوند کې بلکې د حیواناتو د دې ترڅنګ د موونو د بوټو د نباتاتو په ژوند کې هم زغ زیات ارزښت لري او پرته له دغه درې شیان نه چې هوا خاوره او بدی انسان هم د نور ژوندۍ موجودات هم ژوند نسی کولای چې د دې ترڅنګ چې موږ د خاورې د هوا او د اوبو د ګټو په اړه پوښلو نو موږ د دې ترڅنګ موضوع چې په دې درس کې موږ د دې په اړه هم ولوسته چې څنګه موږ کولای شو چې د اوبو خاوره او د هوا څخه چې کو پاملرنه کو او نسخه په سمه توګه ساتنه کو د دې ټولو په اړه موږ په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو چې تاسو باید تر شوی درس په سمه توګه زده کړی اوسیږي او کوم کورنۍ دنده چې ما تاسو در کړی هغه باید تاسو په سمه توګه سرته رسول اوسیږي. نو راځئ چې نن موږ خپل نوی درس زموږ نننی نوی درس ده د ښار د هوا ککړتیا. نن موږ خپل په نننی درس کې چې موږ شپږ دېرشم لوست ده د جغرافیې په لسم ټولګي کې نن موږ د ښار یا د همغه مثلا د یو هیواد کې چې کوم ښارونه شتون لري کوم ولایتونه شتون لري یا د همغه هیواد کوم ځای چې مرکز ده د هغه په اړه د چې د هوا د ککړتیا په اړه لولو چې منګه د خپل د افغانستان هم د ښار خپل د هیواد چې افغانستان د ګران ځکن کو د ښار د هوا د ککړتیا په اړه لولو چې دغه ککړتیا کله چې دغه هوا ککړیږي اول سببونه چې د چې شه د سبب ګرځي چې دغه هوا په یو ښار کې ککړې سي د دې ترڅنګ څنګه بیا دغه هوا چې ککړیږي موږ څنګه د مخنیوي کو او څه ضررونه لري او کم غازونه خپل په دې هوا کې شتون لري چې د ټولو په اړه موږ نن لولو. نو د تاسو پاملرنه غواړم ترڅو تاسو نن په دې پوه شئ چې خپله د هوا ککړتیا چې تویل کېږي او کوم شرایان د دې سبب ګرځي چې هوا ککړه سي. نو لاړ بسو خپل د درس په لور. ښه، اول راځو خپله د هوا ککړتیا ته چې د هوا ککړتیا څه ته ویل کېږي. هوا ککړتیا هغه اضافي ماده ده ګرانو زده کوونکو، یعنې داسې ماده نه ده چې په چاپېریال یا په محیط یا په همغه سیمه کې یعنې یو ښه ماده اوسیږي او خلک ورنه ګټه واخلي. دا یو اضافي ماده ده، هغه اضافي ماده ده چې په هوا کې ګډه شي او د هغې فزیکي کیمیاوي ځانګړتیاوې او د هغه حیاتي شرایطو ته بدلون ورکړي. نو همدغه ته موږ څه وایو؟ د هوا ککړتیا بلل کېږي. یعنی مطلب چې د ګرانو زده کوونکو مطلب دا ده چې خپله د هوا ککړتیا یعنی کوم شیان چې د دې سبب ګرځي چې د هوا پی ککړه سي هغه یو ماده ده. څه رقم ماده ده ګرانو زده کوونکو؟ اضافي ماده ده. هغه اضافي ماده ده چې کچیرې په هوا کې ګډه سي، یعنی همدغه کوم څه شی چې د دې سبب ګرځي چې د ښار د هوا ککړتیا سبب وګرځي، نو دا خپله یو اضافي ماده ده چې کچیرې دا په هوا کې ګډه سي د دې سبب ګرځي چې د هوا همغه فزیکي او کیمیاوي کوم خاصیتونه یا کوم ځانګړتیاوې چې په هوا کې شتون لري هغه ته بدلون ورکوي او د دې سبب ګرځي او هغه حیاتي یعنی کوم حیاتي شرایط چې په همدې هوا کې شتون لري یا په همغه ښار کې شتون لري هغه ټول ته د دې سبب ګرځي چې د همدغه اضافي مادې له لارې دا ټول شرایطو ته بدلون ورکوي. نو همدته موږ څه وایو؟ همدته موږ د هوا ککړتیا ویلی شو. چې خپله ګرانو زده کوونکو دا هم ویلی شو چې که چېرته خپل په هیواد کې کابل ښار چې د افغانستان د پایتخت له جملې څخه ده، که چېرې دا موږ یعنی وګورو د هوا د ککړتیا له امله موږ دا وایو چې خپله د کابل په ښار کې د بې حده یعنی د نفوسو زیاتوالی یو عامل ده. د دې ترڅنګه د ترانسپورتي وسایطو له اندازې څخه زیات استعمال کول په ښار کې، د دې ترڅنګه د کوم دغه ترانسپورتونه چې ورنه استفاده کېږي په ښار کې د زړو او له وخت څخه تېرو وختو ترانسپورتونو وسایلو ګرځېدل راګرځېدل په ښار کې، د دې ترڅنګ د بې کیفیته تیلو او د ګازو استعمالول دغه یا مثلا نور عملونه دي چې مثلا د سوځېدلو موبایلونو سوځولو او په کورونو کې مثلا د مختلفو شیانو یعنی سوځول یعنی ډېر داسې عملونه شتون لري چې د دې سبب ګرځي چې خپله د همغه ښار هوا چې ککړه کې چې په کابل کې غټرین عامل چې موږ ککه د کابل ښار د هوا د ککړتیا له پلوه مطالعه کوو، موږ دا وایو چې په کابل د کابل په ښار کې هم د غټرینه ککړتیا د هوا د نفوسو زیاتوالی ده، د ترانسپورت د زیاتې استفادې د هغه هم هغه ترانسپورتونه چې زاړه دي او له وخت څخه تېر دي همدا په ښارونو کې د ګرځېدلو راګرځېدل او د دې ترڅنګه د بې کیفیته تیلو او د ګاز استعمالول دغه هغه لاملونه دي چې د کابل په ښار کې د دې سبب ګرځي چې دغه د کابل د ښار هوا چې ککړه کې. خب عمومي ډول دا خو د کابل د ښار یو لړ هغه عواملو چې د دې سبب
ګرځیدل چې د کابل د خار هوا چي کې کاکړه کې خو د دې ترڅنګ هغه عمومي عوامل کوم یو دي چې ګران ځکونکو د دې سبب ګرځي چې په نه تنه د کابل په خار کې بلکې په نورو هوادونو کې په ټوله نړۍ کې په یو سیمه کې په یو هواد کې د دې سبب ګرځي چې د هوا یعنی د هوا ککړتیا سبب ګرځي هغه کوم عامل نه دي ګران ځکونکو هغه کوم یو دي ګران ځکونکو په لومړي قدم کې کچیرته په یو سیمه کې یا په یو هواد کې یا په یو خار کې د ترافیکو او اراده جاتو ستونزې یعنی د ترافیکو او اراده جاتو ستونزې سګي مثلا ترافیک شتون لري د موټرونو زیاتوالی یا د ترانسپورت زیاتوالی په خار کې ډیر یعنی ډیر دی ولې ترافیک نشي کولای چې دا کنټرول کی چې په یو ځکه یعنی مثلا په یو خار کې مثلا د کابل په خار کې کچیر ترافیک شتون نه لري په هر سیمه کې زغ زیات موټرونه شتون لري ترانسپورت زغ زیات سګي چې هغه خپل په یو ځکه چې ترانسپورت زیات سګي د دې سبب ګرځي چې د هوا چې کې ککړه کې چې دلته هم ستونزې چې د ترافیک او اراده جاتو ستونزه په دویم قدم کې کوم ستونزه ده په نقلیه وسایلو کې د زړو ډیزلو انجنونو لګول کوم وسایلو نه په نقلیه وسایلو کې چې نقلیه وسایل کوم دي امداد ته هغه شان چې تا ګور اتک پکېږي هم نو نقل پکېږي امداد ترانسپورت چې څه ده هدف ده په همدغه وسایلو کې چې دغه وسایل په خار کې استفاده کیږي د پمدغه وسایل نقلیه وسایل کې د زړو ډیزلو نه استفاده کوي او د دې ترڅنګ د زړو انجنونو په کې شګي لګوي چې دا خپل د چي سبب ګرځي پمدغه خار کې چې دغه موټرونه چې زړو ډیزلو نه په کې ورنه استفاده کوي او زړو انجنونو په کې لګیدل دي او په خار کې تا کو راته کې دا خپل د دې سبب ګرځي چې د هوا ککړتیا سبب ګرځي په بل قدم کې ګران ځکونکو دا وایو چې بل سنځه د هوا د دیننه د چي شي د هوا د دیننه سوداګرو لخوا د زړو وسایلو واردول یعنی کم سوداګر یعنی کم تجارتی یعنی په ترانسپورت بخش کې چې کم سوداګری زلار چار برابرۍ خپل انده سوداګر چې د ګران ځکان کو خپل هوا ته هغه وسایل دیننه کوي یا هغه وسایل واردوي چې هغه چې د زړو وسایل دي چې خپل امداد زړو وسایل استفاده په یو خار کې د سبب ګرځي چې د هوا ککړتیا اوسي په بل قدم کې ګران ځکونکو په نقلیه وسایتو کې د بې کیفیت نفتی او د سون توکو استعمالول خپل دغه وسایل نقلیه وسایل چې په یو خار کې استعمالیږي په دغه کې چې د بې کیفیت نفتی او سون توکو مواد په کې استعمالیږي دا هم د چي سبب ګرځي د هوا د ککړېدو سبب ګرځي او په بل قدم کې بل ستونزه چې ده د دې سبب ګرځي چې د یو خار یو سیمې د هوا د ککړتیا سبب ګرځي هغه د حلقوي سړکونو د نشتونوالی لامل د خار دننه د نقلیه وسایلو ګرځېدل او ګڼه ګوڼه ده مطلب دلته چې ده ګرانو ځکونکو آیا پیږي مطلب چې ده د حلقوي سړکونو مطلب دلته په خار کې هغه چارې دي ګرانو ځکونکو چې تاسې هم شاید لیدلی اوسیږي که چېرته په خار کې دغه حلقوي سړکونه یا دغه چارې ګان شتون نه لري د دې سبب ګرځي چې په یو هغه سیمه کې یا په هغه خار کې د موټرونو ګڼه ګوڼه زیاته سي ډیر ترانسپورت ورته جمع سي او د دې سبب ګرځي چې د هوا په کچه سي ککړه سي په غټ مثال ګران ذکر تاسو خپل په خپل سترګو ویني چې کچیر تاسو په کوم ځکه زی د خار په دننه خاتمه تاسو یو جای نه بل جته تل یستي او په خار کې مودغه حلقوي سرکونه یم د چاريګان مولیدل دي چې چارې یعنی په دې معنی چې سلور لار لري یعنی حلقه او حلقه اوسيږي چې سلور طرف ته لار برابرې کړو سيګه مغه خار کې هر موټر چې مسیر هر خواته اوسيږي مثلا د چارې په مخامخ یا په راست طرف ته یا په چپ طرف ته یا په دی خوا طرف ته اوسېږي مثلا خپل موټر هغه خپل مسیر نیسي او په هغه لاره شي کې زی کله چې په دې چارې کې دغه سلور لارې برابرېږي یعنی د حلقوي سړکونه برابرېږي د کم موټرونه چالته یعنی ګرځي ورا ګرځي هغه مثلا نیمه په یو سړک زی لارې معلومېږي نیمه په بل خوا نیمه په بل خوا نو دلته د دې سبب ګرځي چې د موټر د ترانسپورت ګڼه ګوڼه رامنځته نیسي چې دا خپل باید ګټ شي کو همیشه خپل په خارونه کې د چشي حلقوي سرکونه رامېسته کو تر څو چې د ترانسپورت د نقلیه وسایلو ګڼه زیاته نشي او د دې سبب نشي چې هوا په چشي سي ککړه سي د دې ترڅنګ نور لاملونه هم شتون لري مثلا د خار د دیننه د خار په دیننه کې چې د پخوانیو ماډلونو او د زړو وسایتو ګرځیدل راګرځیدل دي د خار په دیننه کې چې کوم نقلیه وسایل یعنی استفاده کیږي هغه مثلا زړه ماډلونه اوسېږي یعنی نوي ماډلونه نه اوسېږي چې خپل زړه ماډلونه کې چې کوم نفت یا کوم څه استعمالیږي هغه د دې سبب ګرځي چې هوا چې کې ککړه کې د دې ترڅنګ
دا هم وایو چې د خار دیننه لږ سور لرونکي سړکونه چیرته چې خارونه یعنی د دې مطلب د دې موضوع مطلب دلته دا ده یعنی په کوم په یو خار کې چې ډېر لوی لوی او پراخه سړکونه شتون نه لري سورې کم اوسیږي هغه د دې سبب ګرځي چې هلته دلته بیا هم څه شی کېږي ګرانو زده کوونکو د موټرونو د ترانسپورت یا د نقلیه وسایلو ګڼه ګوڼه زیاتیږي او د دې سبب ګرځي چې هوا څه سي هوا پیکا کړه سي چې باید په خار کې چې ډیر زیات لوی او پراخه سړکونه شتون لري چې تر څو د همدا نقلیه وسایلو فاصله لري لري سي او د دې سبب بنشي چې په یو ځای کې ټول یو ځای سي او ګڼه ګوڼه زیاته سي او هوا پیچې سي چې ککړه سي د دې تر څنګ بل لامل د خلکو د اړتیاو د چې شي د خلکو د اړتیاو پوره کېدو په خاطر د خار منظم ترانسپورټیشن باید شتون لري یعنی چې ملي بس وسایدو معنی چې شه د ترانسپورټیشن یعنی چې بیا خار کې شتون لري یعنی ملي بسونه شته ملي بسونه نشتنواله د ګرانو ځکونکو دا چې دا یعنی یو بل عمل دا چې د دې سبب ګرځي چې شي سي هوا پیکا کړه سي یعنی د خلکو د اړتیاو لپاره چې په مخار کې شتون لري منظمه ترانسپورټیشن شتون لري د یعنی د ملي بسونه چې ترانسپورټیشن د معنی ملي بسونه یا د ملي بسونه وسایدو دي چې یعنی د مطلب دلته دا ده چې دا شتون نه لري د دې سبب ګرځي چې هوا ککړه سي مثلا خپل کمنګ نن ورځ په کابل ښار کې ګورو موږ یو منظمه ترانسپورټیشن شتون نسته په کې ګرانو ځکه مثلا موږ منظمه ملي بسونه یعنی لږ دي په کې که شتون لري هم لږ دي هغه کچري دا ترانسپورټیشن په یو ښار کې شتون لري یعنی د ملي بسونه په ښار کې شتون لري د دې سبب ګرځي چې په ښار کې یعنی خلک دې ته اړ نسي چې خپل اړتیا پوره کړي یعنی د یو ځینبل ځای ته ځي د هر رقم نقلیه وسایلو څخه ګټه واخلي د لپاره باید چې شوسیږي منظم ترانسپورټیشن شتون لري چې اوس د لپاره چې منظم ترانسپورټیشن شتون نه لري د دې سبب ګرځي چې هوا چې سي ککړه سي د دې تر څنګ من دا خو یو لړ په عمومي ډول معلومات د ګرانو ځکه یو لړ هغه ستونزې دي چې د دې سبب ګرځي په یو ښار یا په یو سیمه یا په یو هیواد کې چې دغه شان کشتون نه لري دغه موضوعات که موږ مد نظر نه نیسو نو د هوا څه کېږي د دې سبب ګرځي چې د هوا په کې څه سي په آخرین درجه یعنی په آخرین حد ککړه سي د دې تر څنګ خپل افغانستان موږ مطالعه کوو خپل هیواد کې مثلا کابل ښار د ګرانو ځکه د کابل ښار د افغانستان د لوی ترین ښارونو څخه نه د دې تر څنګ چې د لوی ترین ولایتونو له جملې څخه ده د دې تر څنګ د ککړترینه هوا هم لري ولې ککړترینه هوا لري د دې لپاره موږ وایو چې د کابل ښار د افغانستان د ټولو ښارونو پر پرتله یعنی ټوله ککړه هوا لري د دې لپاره چې ولې موږ د درس په پایل کې هم دا ویل چې د دې لپاره چې د نفوسو زیاتوالی ده پکې ترانسپورټیشن نه چې ګټه اخلي زخته زیاته ده او د دې تر څنګ بعضې هغه یعنی د هغه د بې کیفیته تیلو او ګازو استعمالول دي چې د دې سبب ګرځېدلی ده چې د هوا د کابل د ښار هوا نظر په نورو ولایتونو باندې څه شی اوسیږي ککړه اوسیږي مثلا غټرینه دلیل چې موږ ویلې د نفوسو شمېر د خپله کچیر د کابل په ښار کې د نفوسو یعنی کچیر ته موږ د کابل ښار د نفوسو له پلوه مطالعه کوو موږ دا لاسته راوړو چې د نفوسو شمېر حتی د 3 میلیونه نه تر 5 میلیونه پورې چې ده یو د کابل په ښار کې دومره نفوس شتون لري چې دا خپله د دې سبب ګرځي چې هوا پیچې سي ککړه سي شاید تاسو په ذهن کې د سوال رامنځته سي چې ولې د نفوس خو موږ انسانان یو آیا موږ د دې سبب ګرځو چې هوا ککړه سي نه مطلب دلته دا ده ګرانو زده کوونکو چې دغه خپله نفوس چې ډېریږي بیرته همدغه نفوس نه ځي د وسایلو بیرته ځي همدا د نقلیه وسایلو نه یا د ترانسپورټیشن نه زیاته استفاده کوي چې د دې سبب ګرځي چې د دې تر څنګ چې د نفوسو زیاتوالی اوسیږي د ترانسپورټ کچه هم لوړېږي دلته بیا هم څه کېږي هوا ککړېږي او د دې تر څنګ د ښار په بېلابېلو برخو کې شنې ساحې شتون لري خپله دا په یو ځای کې چې شنې ساحې شتون لري ونې ډېرې اوسیږي هغه خپله تاسې هم په دې درسونو کې لوستلي چې خپل شنې ساحې یا کم ځنګلونه چې کوم چیرته شتون لري د دې سبب ګرځي چې هوا څه کې پاکه کړي او د ښار د سړکونو تر غاړې نو خپله باید شنې ساحې هم پکې چیرې هم پکې شتون لري او د دې تر څنګ خپل تاسې شاید په دې پوهېږي ګرانو زده کوونکو چې مثلا که افغانستان موږ د مثلا د ولایتونو له پلوه مقایسه کړو موږ وایو چې د کابل ښار د ټول نه لوی ښار هم ده د ټول نه ډېر نفوس هم لري او د ټول نه هوا هم ککړه ده ولې د نورو ولایتونو نه ده مثلا ولې د جلال آباد د ښار نه ده ولې
مثلا د نور ولایتونو نور ولایتونو چې په افغانستان کې شتون لري، مثلا لوګر ده یا هم نور کوم ولایتونو چې شتون لري، د ده هوا ولا ککړه نه ده. د دې لپاره چې د افغانستان په نور ولایتونو کې مثلا په جلال آباد هم د افغانستان د لویو ولایتونو له جملې څخه ده چې نفوس پکې زیات ده، خو دومره هم نه ده لکه د کابل په شان چې نفوس چې ده زیات ده. نو د دې لپاره د کابل په د افغانستان په نور ولایتونو کې چې تاسو ته بهتره معلومه ده، هلته تاسو وینئ چې هوا یې څومره زیاته پاکه او ښکلې اوسیږي، ځکه چې هم په کې شنې ساحې زیاتې شتون لري، شنې ونې په کې زیاتې شتون لري، او د دې تر څنګ د نفوسو شمېر هم کم اوسیږي، او هغې د یعنې د همدا ترانسپورټ یا نقلي وسایلو نه هم چکي کمه ګټه اخلي. د همدې لپاره موږ وایو چې د کابل ښار په عمومي ډول که چېرته موږ د هوا د ککړتیا یعنې د خپل په هېواد کې مطالعه کړو، موږ وایو چې د کابل ښار د ټول نه ککړه هوا لري، چې دلیلونه یې هم څه ول، همدا چې د نفوسو زیاتوالی او د دې تر څنګ د نفوسو زیاتوالی او د دې تر څنګ کله چې د نفوس زیاتوالی سي د وسایلو نقلي وسایلو نه زیاته ګټه اخیستل کېږي، چې هغه خپله هوا څه کوي ککړي. او د دې تر څنګ یو لر نور ستونزې هم شته. مثلا د هوا په ککړتیا کې د کانالیزیشن ستونزې هم شتون لري. کانالیزیشن ستونزې کمې دي، مثلا په عمومي توګه په افغانستان کې د نفوسو زیاتوالي سره معاصره او روغتیایي کانالیزیشن نشته. مثلا موږ وایو چې د ښار په مرکز او د هغه په شاوخوا ساحو کې د صنعتي فابریکو شتونوالی، مثلا کانالیزیشن ستونزې کمې دي، مثلا په ښار کې فابریکې شتون لري، خپله دغه فابریکې کې مثلا هر رقم داسې وسایل شتون لري چې مثلا پکې نفت پکې سوځول کېږي، ګاز نه استفاده کوي، د هماغه هوا چې بیرته د فابریکې نه وځي بیرته چیرته ځي؟ هوا ته ځي، او د دې سبب ګرځي چې هوا پکې چه سي؟ ککړه سي. د دې تر څنګ د ښار دننه او په فابریکو کې د ډیزلي جنراتورونو څخه ګټه کار اخیستل، تاسو نن ورځ وینئ همیشه چې چیرته په کوم ښار کې فابریکې شتون لري، هغه طبعا چې د جنراتورونو نه څه کوي ګټه اخلي، او په دغه جنراتورونو دغه فابریکو کې چې له کومو جنراتورونو څخه ګټه اخیستل کېږي، هغه ډیزل دي، ډیزلو نه څه کوي کار اخلي، چې خپله د ډیزل هوا چې بیرته یعنې خپله دغه جنراتورونو چې بیرته یعنې لګیږي، او د دې سبب ګرځي چې هوا څه کوي؟ هوا ککړه کوي، چې دا ټول کانالیزیشن ستونزې دي. د دې تر څنګ مثلا په حمامونو کې کوم شان نه چې ګټه اخیستل کېږي، د ډوډۍ د پخولو یا په داشونو کې چې کوم موبایلونو څخه ګټه اخیستل کېږي، بل د پلاستیکو سوځول، دا ټول څه شی دي؟ کانالیزیشن ستونزې دي. او د دې تر څنګ د ښار په هر سنډه کې د خاورو او خځلو اچول، چې دا هم د دې سبب ګرځي چې هوا څه کې ککړه کې، او د ګن شمیر د دې تر څنګ موږ دا هم ویلی سو چې د ښار دننه ساختماني او د مثلا ساختماني توګو د ګودامونو آبادول، دا هم د دې سبب ګرځي چې هوا څه کې ککړه کې. چې یو لر نور کانالیزیشن ستونزې هم کوم شان چې ستونزې هم شتون لري، چې تاسو کولی سئ چې هغه په کتاب کې وګورئ، خو دا یو لر هغه ستونزې وي چې په عمومي ډول په هر ښار کې په هر سیمه کې شتون لري، چې باید د دننه څه کوي مخنیوی سي. د دې تر څنګ چې ګرانو زده کوونکو، موږ د دغه عملونه چې د هوا د دې سبب ګرځي چې هوا پې ککړه سي، او دغه کانالیزیشن ستونزې په اړه هم تاسو پوسې چې کمې دي، د دې تر څنګ چې موږ دغه موضوعات ویلي چې موږ باید د مخنیوی مکو، او د دې تر څنګ که چیرې دا نه اوسیږي څه کېږي؟ د هوا پې څه کېږي؟ ککړېږي. ښایي اوس چې دغه هوا پې ککړېږي، دا هوا چې ککړېږي د څه شي سبب ګرځي؟ انسانان ته څه ضرر لري، حیوانات ته څه ضرر لري، نباتات ته څه ضرر لري؟ اول د ټول نه د مخکې موږ دا وایو، که چیرې دغه لاملونه په یو ښار کې شتون لري، د دې تر څنګ چې د هوا ککړۍ له په لومړي قدم کې که چیرې له 10 مایکرو ګرامو څخه د کوچني ذراتو یعنې شتونوالی وي چې د تنفسي جهازو له انساجو څخه تیریږي او د انسان سږو ته ننوځي، او په پایله کې څه کېږي؟ راز راز تنفسي ناروغي څه کېږي؟ رامنځته کېږي. یعنې دغه ککړه هوا چې بیرته موږ انسانان هغه تنفس کوو، څه کېږي؟ راز راز تنفسي ناروغي څه کېږي؟ انسان ته رامنځته کېږي. د دې تر څنګ دا هم موږ ویلی سو چې د مایکروبي کوچني او چې د 2.5 مایکروګرامو څخه واړه شیان دي، چې په سیده توګه د وینې ته ورننوځي، او د انسان په وجود کې د وینې سرطان څه کوي؟ رامنځته کوي. یعنې هغه کوچني میکروبونه چې د 2.5 مایکروګرامو څخه واړه شیان دي، دا خو په ډېر اسانۍ سره د انسان د وینې په واسطه ننوځي، او د څه سبب ګرځي؟ د وینې د سرطان رامنځته کېدو سبب ګرځي. او د دې تر څنګ د رسنیو بیا په دې
یعنی په دغه قدم کې چې شي چې ډیر مهمه د هغه درسنیو دنده ده درسنیو دنده ده چې باید خلکو ته آگاهی ورکړي او خلک په دې پوه کې د خلکو ذهنیتونه باید روښانه کړي ورته معلومات ورکړي چې باید دغه دغه شان مخنیوي وکړي ځکه چې دا شان د څه سبب ګرځي دغه ناروغیو سبب ګرځي چې دا انسان ته هم څه ده انسان ته نباتات ته ټول د ژوندۍ موجودات ته څه دي ژوندۍ موجودات په خطر کې دي د دې ترڅنګ دا خو د انسانانو په مقابل کې هغه خطرات دي چې رامنځته کیږي په خپل په امدا هوا کې یو لړ غازونه هم شتون لري چې مونږ ویل چې غازونه د غازونو استعمال اول هم د چی سبب ګرځي د دې سبب ګرځي چې هوا پچې سي ککړه سي چې مثلا په هوا کې ګران ځکون کو د نایتروجن ډای اکسایډ هغه اندازه کو ګرو چې نایتروجن ډای اکسایډ خپل یو غاز ده اندازې په هوا کې چې یعنی ککړتیا کې د دې سبب ګرځي چې هغه هوا ککړه کې هغه یو شپته زرو اته سو یو د ټنکیږي د دې ترڅنګ نور غازونه هم دي مثلا د هوا په ککړتیا کې دي سلفر اکساید اندازه چې 2300 اته سلویخ تونه کیږي د دې ترڅنګ د کاربن مونوکساید د کاربن ډای اکساید چې دا ټول غازونه دي چې د څه سبب ګرځي د هوا د ککړتیا سبب ګرځي او کچې هم د په هوا کې ډیرو سی غازو زیات zarar لري او په داس حال کې چې 500 مایکرو ګرام او ستاندرد له 500 څخه تر 300 مایکرو ګرام پورې نورمال حاله د اني هوا په نه ککړيږي یعنی موږ وایو په دغه حالتونو کې چې دغه اندازه شته لري موږ وایلی سو چې هوا پاکه ده ولې کچې لسل مایکرو ګرام څخه پورته سی د چې د غیر نورمال حالت او د یعنی هوا چې شه د په هوا کې ککړتیا رامنځته کیږي چې دا د نن ورځې درس چې ما تاسو ته وړاندې کړ چې تاسو باید په اوسو سیګي ډیر یو مهمه ان مانو ګران زده کوونکو تاسو باید هم د خپل د خار کوم چې چې اوسېږي دغه شان چې دغه شان نه مخنیوي کوي که غواړي چې مثلا په ژمي کې مثلا په بخارګانو کې مثلا د لرګیو څخه ګټه واخلي د شان څخه ګټه مثلا پلاستیکونه یا ربړونه مسوځوي ځکه چې هغه خپل تاسو ته هم ضرر رسي هوا ککړي او د دې ترڅنګ نور انسانان چې هم تاسو په چاپیریال که ژوند کې هغه ته هم مختلفه چې څه ستونزې رامنځته کوي نو تاسو هم اول د ټولنه د مخ کې باید څه شو کوي چې څه تاسو دنده د دغه شان څخه څه شو کوي مخنیوي کوي او د دولت دنده هم دا ده چې په یو خار کې باید څه شو کوي پراخ سرکونه رامنځته کوي حلقوي سرکونه رامنځته کوي خلکو ته آگاهی ګانې ورکړي رسنې باید خلک پیپو کې چې دا ټول دغه شان ته تاسو پاملرنه وکوي نو هیڅ کله به هم زموږ محیط نه زموږ چاپیریال نه زموږ خار او نه زموږ خار کې ژوند کو هوا به ککړه سي نو دا نن درس چې ما تاسو وړاندې کړ چې تاسو باید په سمه توګه زده کړئ چې مهمه نقطه چې دلته ګرانو زده کوونکو نن موږ په پوسو دا چې ډیرترینه د هغه شی چې ډیرترینه هوا زیاته په ککړي هغه خپل هم د نقلیه وسایل چې تاسو ولیدل چې کچیر زړه و نقلیه وسایل نه هم ګټه واخیستل شي هوا ککړي کچیر د هغه وسایل نه ګټه واخیستل شي چې د زنونو نه ګټه اخلي د ترڅنګ زړه انجنونه لري بیا هم هوا ککړي کچیر ته سرکونه جوړ نو سیږي حلقوي سرکونه شتون لري بیا هم د همدا نقل وسایلو ګڼه ګوڼه زیاتیږي او هوا پکې چې کیږي ککړیږي نو تاسو هم په دغه برخه کې باید څه وکړئ لږ پاملرنه خپله ولرئ چې د دې سره زموږ درس ته پای ته رسیږي لار بس د کورنۍ دند پلور تاسو کورنۍ دند دلته سو پښتون دي تاسو کولای شئ چې د پښتون ته په ډیر اسانۍ سره جواب ورکړئ بیرته ماته په کومنت کې راولئ ځکه چې تاسو اوس د هوا د ککړتیا په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ خپل د هوا ککړتیا باندې پوسوي چې هوا ککړتیا چې ده یو اضافي ماده ده چې په هوا کې هوا سره ګډه سي د دې سبب ګرځي چې خپل امغه ټول شرایط ته حياتي شرایط او فزیکی کیمیاوي شرایط ته بدلون ورکړي چې چې کېږي دغه هوا د هوا ککړتیا چې کېږي بلل کیږي د دې تر څنګ کانالیزیشن ستونزې هم تاسو په پوسوي په دې هم پوسوي چې انسان تاسو زړه لري او په دې هم پوسوي چې کوم غازونه په هوا کې شتون لري نو تاسو کولای شئ چې په خپل ته په دې سره جواب ورکړئ بیرته ماته په کومنت کې راولېږي او د دې ترڅنګ بل کورنۍ دنده چې د تاسو همیشه نه کورنۍ دنده چې تاسو باید هغه تل سره تور سوي خپل نوی درس په بشپړ ډول آمادګي او تیاری ده چې تاسو خپل نوی درس موږ د نوی درس نوان د زړو اراده جاتو زیاتوالی او د خار د هوا ککړتیا چې د هم یو عامل ده چې هوا چکه ککړې نو تاسو باید د ماتند مخ نه د فتر اخرول ولې تر سوچ زر اعظم تاسو د جغرافي نوی درس وړاندې کوم تاسو سم توګه هغه مطلب او مفهوم او نه تر لاسه کې تربیه چې تاسو سره اعظم د جغرافي نوی درس سره ګران او خوږ زده کوم تاسو په لاپاکس الله پامانو.